اوس مونږ وایو دغه شو فنکشنز دا وو افعال یا فنکشنز. اوس به چې مونږ وایو خصوصیات چې په دې ویژن کې څه داسې خصوصیات پکاره کړي چې مونږ د ادارې له ویژن جوړو. او ډاکټر صاحب کله چې مونږ هارورډ او اکسفورډ په شانتي یونیورسٹی جوړو ځان له ویژن جوړو، یا چې مونږ دا وطن صفا کو ځان له ویژن جوړو، یا چې مونږ هاسپټل جوړو ځان له ویژن جوړو، چې سم مونږ کو ځان له ویژن جوړو. نو لومبی کریکٹرسٹک پکې دا پکاره چې اٹینیبلٹی چې هغه اچیویبل خوبی کنه. داسې نه دا بازه بازه خلک اسمان ته درم پایې لګی ناصران اسمان ته درم پایې نه خېږي ها. دا اسمان د خطو خپل خپل لارې دي او خپل خپل طریقې دي. نو اٹینیبلٹی سی واٹ از دا پاسبلٹی اف اچیوینګ یور ویژن ود ان دا ریسورسز دیٹ کین بی میډ اویلیبل. دیکھیے دو نقطے دی، یو نقطہ یو پوائنٹ امپورٹنٹ دا دے چ وٹ از دا پاسبلٹی آف اچیونگ یور ویژن. ساسو پا خیال سب پاسبلٹی دا ساسو پہ کلیئر چھ ہاں یس اٹ از پاسبل. اور داغی آسان طریقہ دا چاسو سب کارم کے دنیا کے بس سن سن زیر اور سن سے ایگزامپل موجود بھی سرویز یونیورسٹی جڑوں دا آکسفورڈ اور دا کیمبرج پشانت موجود دی سرویز دا خپل کالج اور دا یونیورسٹی جڑوں نشانی موجود تاسو وی چیرې گرین کنٹری وی دنیا ملکونه صفا پراته دي تاسو چې څه کارم کوي سوې جنم تاسو وی هغه اگزامپل شته نو هغه وګوي چې هغه پاسبل دی دام پاسبل چې خلک وطن آبادول شي کور آبادول شي او اداري آبادول شي نو زی ولې نشم آباد. لومبه پوینټ دا چې تاسو په ذهن کې پاسبلټی سره آی باندې ریسرچ کې دویم د ریسورسز کین بی میډ اویلیبل. اویلیبل ریسورس مې من نظر نه ساتي چې رس اویلیبل نه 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 the resources can be made available that I can make available a lot of resources چې زو سونو ریسورسز اویلیبل کولې شم. نو هغه باندې نظر ساتل کته اوس ته ما ویلو چې زما دا ویژن او چې زبا لټ سپوز یو ټرک به را سره او زبا هغه کې ناستم او هغه به کلی په کلی او چم په چم به ګرځم او د ویژن ټریننګ او د ټایم مینجمنت ټریننګ او هاو ټو فایند یور پیشن ټریننګ به ورکوما. دا پاسبل ده ولې ستاسو د کراچۍ نه ګوډس ټرکونه نه راځي سر لاهور ته نه ځي کراچۍ ته نه ځي کویټې ته نه ځي ځي که نه. نو هغه سامان وړو ما خپل ویژن وړو پاسبل ده. یو خبره ما سره ټرک وو نو ما سره پیسې وې نه خو آیا پیسې پیدا کیږي او اوس داخله پک ریسورسز پیدا کړل که پیدا نه کړل. نو تاسو به په خپل جیب نظر نه ساتئ تاسو به د الله په خزانو نظر ساتئ چې آیا الله پاک په محنت باندې نور خلکو له ورکړي نو مالې ولې نشرا کړې. سٹیو جاب د ایپل کمپنی مالک د خپل پلار په ګراج کې اوسیږي او د کالج نه تښتېدلی دی هغه د ګراج نه راپاسي کمپنی دی جوړوي او داسې کمپنی جوړوي چې نن چې کم دی د هغه په ایکسلنس لیول باندې کار کوي. نو زه خو د پلار په ګراج کې هم نه پاتې کیږم او نه زه د کالج نه تښتېدلې ما نو مال دغه ریسورس خدای پاک ولې نه راکوي مال به هم راکوي. نو په خپل جیب به نظر نه ساتو د الله په خزانو به نظر ساتو. او دویمه خبره دا ده چې موږ به اول هوم ورک او ریسرچ په هغه باندې کوو چې از اټ پاسبل آر ناټ. از اټ کلیئر؟ دوی ته موږ وایو اٹینیبلٹی. اگزامپل څه دی؟ ریچنګ اسلام آباد فرام مردان بائی کار ان ٹو آورس آن موٹر وے. از اٹ پاسبل چې د مردان نه ډاکټر صاحب روان شي په دوو گھنٹو کې په موٹر وے باندې گاڑی ٹھیک دی پیٹرول ارس پکې شته دی رسیدل ممکن دی کنه؟ یس اٹس پاسبل. دس از اٹینیبلٹی. انادر ون ریچنگ اسلام آباد فرام سوات بائی فوٹ ان 5 منٹس. په 15 منټو کې د سوات نه جیز اسلام آباد ته ځم په خپو باندې پیدل پاسبل نه؟ نه ده پاسبل. بعضې بعضې خلکو لپاره پاسبل ده که هغه بعضې خلک شعرا چې کم دی نو په یو قدم باندې هم رسی چې په یو قدم تر عرش پورې رسی. ما لیدلې د رفتار د درویشانو بعضې درویشان شته چې په یو قدم اسلام آباد ته رسیدی شي خو موږ خو هغه درویشان یو نه. نو لہذا موږ به ګورو چې کم ریسورسز اویلیبل دي. اوس خو ما سره گاڑی نشته دی فرض کا نو هاو د ریسورسز کین بی میډ اویلیبل. دې جنه بسونه زی شاید کوچ زی بل کوچ زی بل کوچ زی ای کې کینم او زلاشم. نو دې تمنګ وایو
attainability چدا attainable دی او کنه کلیئر جی نو چې کلم ځان لا ویژن جوړوي کو هغه پرسنل ویژن وی کدا فیملی ویژن وی کدا ارګنایزیشن ویژن وی نو لومبه خبر دادا چې attainability به ګوره دا سیکنډ ون از سیکنډ ایگزامپل زما خپل ویژن سره دې بتاو سره هغه شیر کم سرونګ اورفنز اینڈ ویڈوز اف دی ورلد serving orphans and widows of the world for developing them spiritually, intellectually, socially, physically and financially to seek the pleasure of Allah subhanahu wa ta'ala. That's my vision. The possible list of your khayal? Possible. Yes, sir. Yes, sir. Possible. Yes, sir. Oxfam, your NGO, that is the kammal ki jura shivi da and then stop Pakistan ki kar kai. Nuzudi zan awali nishim pasi de walta kar nishim kuli. Yau khabara. Dwayne example. تاسو په موبایل کې واتس اپ شته دا په 400 کې جوړ شوی دی دا په سواد کې جوړ شوی دی دا چې په کوم ځای کې جوړ شوی دی نن هغه ته پته نه لګي چې عبد الله استعمالي او ما ته را رسیدلی دی فیسبوک ما ته را نو زما ویژن ولې نشي رسیدې رسیدي شي نو دیټس وای اټ از اټینیبل بٹ د ریسورسز کین بی میډ اویلیبل ود د پیسج اف ټایم سو دیز آر تھری ایگزامپل زما وی جنم تاسو ته مخه تراغې زه چې دا ټریننګ کوم کنه اوس په تاسو ته پته لګیږي چې واټ از مای ویژن یہ بے خودی بے سبب نہیں غالب کچھ تو ہے جس کی پردہ داری ہے دا دون تکلیف او دا دون مشقت چې زه تیروما دی د پاره تیروما چې آیا زبزم د درگه خلکو او د یتیمانو خدمت پکوم او د مردان او د نیوی کلی او د سوات نجینا التا خلق شته دی ابر ٹرین کو هغه به دغه خلق انٹلیکچولی سوشلی فائنانشلی ڈیولپ کئی او ما ته بهم ثواب را رسی او غیته بهم ثواب را رسی ٹھیک شو جی دویم کریکٹرسٹک جی لوسیڈیٹی دا تاسو ته مې چې ګورې تاسو ویژن د پر داډی امپورټنٹ دی دا غي وجه دا چې تاسو اوس ویژن په خپل جوړول شي صرف اډیټ به زمانہ کوي فرام ټایم ټو ټایم خجی لوسیڈیٹی An articulation of the vision which explains the main idea in clear and unambiguous words and terms. Agha khpal vision pa wazeha alfazu ki likal. Daga ta munga wai lucidity wai. Chista su vision so padau ki cha agata pa kise ibham nevi. Like se parun munga wada ka habara kula cha munga vision articulate ku ulikum. لکه اوس ایگزامپل او ان امبیگوس ورډ چې زومانی الفاظ بنوي کلیئر ورډز به استعمال وو نو دا ته وایو چې د دی ویژن لوسیډیټی های ده لکه ایگزامپل سرونګ اورفنز اینڈ ویډوز اف دی ورلد فار ڈیولپنگ them spiritually, intellectually, socially, physically and financially to seek the pleasure of Allah subhanahu wa ta'ala clear دی کنه دی تاسو ته کوم کنفیوژن شته الفاظو نو ابهام شته دی ما ته به هم نه کاری کوتا اوس تخکاری تاسو ویلی شه زبتا اوس تکلی کم ٹھیک شو جی او کو پرس کا مونگا ویژن کلیئر اون لیکو نو زماز وی براشی ابو چی بابا سی لیکلی زما امپلای وچ یره لا ویژن ست وای نو دا کوانٹیفایبل ایلیمنٹس او ڈگری اف کوانٹیفیکیشن تاسو مہما ایگزامپل پروت دی نو دغه شان چې تاسو په ویژن کې چې دا کوانټیفای ایبل ایلیمنٹس بالکل واضح وي او سمره سمره وي هغه واضح وي نو کنکریټنس دغه ته وایي لکه هیلت ویژن اپ تھری انډیویډوال مونږ تاسو ته ذکر کړی وو داو دا وګوره دا د ویژن دی ګوډ هیلت دا ویژن دی ګوډ هیلت دا ویژن دی کلیئر دی کنه دی بالکل کلیئر دی خو کنکریټنس څه دی کنکریټنس سیوا دی کنه دی دیکن کنکریټ نه دینه کم دی رینج ورکړې دی کې د سره کنکریټ نشته دی نو تاسو راته وایې چې د چا په ویژن کې کنکریټ نش نوې نو د دې مثال دا سه دی چې مونږ چت ودرو او لاندې پکې پیلری ورنکو سیخ پکې ورنکو مضبوطه خښته ونه لګو او د پاسه په یو دوا چت نور جوړ کو راغورځيږي خو نه خامخه راغورځيږي او بیا موږ وایو خو قسمت میں خراب و دور خرچه میں اکڑلا او سیس فور اپڑے وتا نو ول خدا قتل پکار چې تو سو سٹوری جوړه او دا اغه سٹوری مطابق دی کې سو پلر پکار دی او سو پلر پکار دی اغه کې سریه سونه پکار دا
او دا اغه سری ویټ او موټاوالی سونه پکار دی او سیمټ سونه پکار دی ریشو سونه پکار ده دا ټول به کیلکولیشن کې دغه ته وایو کنکریټ نه رښتیا راته وایي په ویژن کې خلک داسې زونه کوي او موږ وایو یاره لس کاله کېږي زمونږ اداره چلیږي او بس روانه ده بده روانه ده خدای پاک بده موږ ته دا پته نه لګي چې دی کې کم کم سیزونه استعمالول پکار دي او کم کم ځای کې ډوب بوز دي نو دا هغه کنکریټنس دی نو د خپل هیلتھ او د خپل ادارې او د فیملی کنکریټنس پکار دی کله کله ماته ډېر افسوس وشي د فیملی د سټرینتن لپاره هم کنکریټنس دی ستاسو وروڼه خویندې زما وروڼه خویندې ستاسو اولاد زما اولاد دا زمونږ لاس پی دي دا زمونږ هغه پیلر دي چې ستاسو او زما فیملی بلډنګ به پی ودرېږي او دا مخ پړوان دي ځي مونږ اکثر وروڼه خویندې رشتہ دار پریښي وي او په دوستانو پسې نښتي یو او د فیملی بریک ډاون وشو بلډنګ ډرام راپروزي اکثر فیملیز غرق دي او که نه دي تقې وجه دي نو کنکریټنس پیژندل پکار دي او هغه دغې ته وایي بل جی کلیریټي چمنګ کلیئر یو کلیریٹی اوس ته وای کلیریٹی از ڈیفائنڈ ایز ا ویژن ہیونگ ہائی لوسیڈیٹی اینڈ اپروپریٹ کنکریٹنس چی لوسیڈیٹی ہے ہائی وی چی ابہام پکی نی وی الفاظ بالکل واضح وی فو کنکریٹنس پکی ہائی نی وی مناسب وی کنکریٹنس پکی مناسب وی دے مثال ڈیر آسان دے اور ڈیر انٹرسٹنگ دے لکا یو بزخ پل درکم او بلبا ان شاء اللہ العظیم عام ایگزامپل درکم لکه زما چکم ویژن دے سرونگ آرفنز اینڈ ویڈوز آف دا ورلڈ فار ڈیولپنگ دم اسپریچولی انٹلیکچولی سوشلی فزیکلی اینڈ فائنانشلی ٹو سیک دا پلیجر آف اللہ سبحانہ دا ویژن سٹیٹمنٹ شو اس دے کی کلیریٹی بسنگ رازی نوٹ وسرا دے چی ایچ ڈومین مسٹ ہیز اپروپریٹ کوانٹیفیکیشن لائک ہیلتھ ویژن اینڈ of the three individuals like a singa chi ma the three individuals sta sta zikr kare wo da agi health chi agi ke singa har yo sis ke juda juda quantification da sama provision ki juda juda quantification de aga singa de suna orphans ba zo par arawan 40 sal ke support kom rarawan 25 sal ke ba sumre rarawan 10 sal ke ba 5 sal ke ba 2 sal ke ba sumre da quantification agi ke clear cut pakar de او الفاظم کلیئر پکار دی مناسب اس داسې سيزونه پکار دی چې اغاز کین بی میډ اویلیبل اینڈ کین بی پاسیبل اینڈ اچیویبل اس تاسو یو بل مثال درکوما چې کلیریټی اپروپریټ کنکریټنس کله کله موږ کور جوړو بعض خلکو سره پیسې ډیرې وي نو اغا دی ګلکار ته وای استاد سیمنٹ پکې سم ډیر ور واچوا او اغا پلنی پلنی سرین دی دا والا روڑا چی سم وره مضبوطی خان نو سیمتم پی سم ورو تا پی او داگه نو مضبوط خودی ری خورنگ اڈنگ ایڈی را بیکار ہے خیال مکڑی کنا زکا اپروپریٹ کنکریٹنس بکار دے غیر ضروری خو بطر ریسورسز نزایا که او کل کل خلکو آرکیٹیکٹ یو بیلڈنگ ڈیزائن کڑی وی پلری پکڑی ری نرے نرے وی خدا آگے نا مضبوطی دا هغه نه مضبوطی زکه چې هغه ساينټیفیک طریقې سره وي او اپروپریټ کنټری سیمټم پکې په صحیح مقدار وي سریم پکې په صحیح مقدار وي او فاصلم په صحیح مقدار سره کړی وي نو هغه کمپیریټیولی ډیر مضبوط وي په نسبت د دغه ریسورس ضایع کولو والا لا نو یو کلیریټی دا سمپل ډیفینیشن چې تاسو ویژن کې ابهام او شک نه وي دویم دا مناسب کنکریټنس لکه مثلا یو بل اگزامپل حسنا چې مونږ ویژن داسې جوړ کړو چې صرف ویژن اړخ ته ډېر زیات متوجه شو او نور سیزونه رانه پاتې شي مناسب وقت باغې له ورکو مناسب وقت به نور سیزونه لا مونږ ورکو ټیک شو جی بل یو اگزامپل دی کمپلیکسټی دا دی کلیریټی اپوزټ بوله مونږه کمپلیکسټی هاو کمپلیکس ار سمپل از دا مین کانسپټ بیهایند دا ویژن ستاسو د دې ویژن په رستو چې کوم اصل آئیڈیا دا او اصل س کنسپٹ اغس دے لکه اوس تاسو دې ته وګورئ دا آرفنز او ویڈوز فائنانشلی ڈیولپ کول دا خو ویژن شو خو بیهایند فلسفه څه ده ٹو سیک دا پلیجر آف اللہ سبحانہ و تعالی اوس دا یو سیستو کاگا
او کو زوی مچ یره زما شهرت دی روشی نو ما بس ما ما بس پریگ دی ما بس سپورٹ کی کو زویم چ یره جی زدا خلکو خدمت دی د پاره کوما چې ز ډیره پیسې وګټما ما بس کی اپریشییټ کی سو ما سپورٹ کی چې زدا اورفنس خدمت نا What is the main idea and concept behind your vision? That is simple or complex? Because simple we khalak bat inspire kigi aw pohi gi ba aw ko simple niwi no khalak bat inspire kigi na aw pohi gi na complex ba bi ni tamunga wi complexity balle scale kalam chimunga vision zan la jodau no da ehtiyat ba kaw chimung ba yo khas scale sara aga jodau تاسو ګوره کو زین اپ کوي نو یو سکیل استعمالو کو غوړی تلو یو سکیل استعمالو کو لیټ سپوز کیلی نو هغه جدا سکیل ویدا درزن راکا دغه شان چې سم مونږ کو نو هغه مونږ سکیل مقررو ګوره دا بوتل پروت دی دې باندې به لیکلی شي وی چې دا 1.5 لیټر دی دا لیټر سکیل دی نو تاسو پته لګی چې دا زواخلم کوان دا سونو بدی نو ته کلیئر یې چر دا دون عمر باندې په دون پیسو خرسي هغه وړو کې ګران دی او دا ارزان دی ځکه چیرې جوړې دي کې وړې راځي او قیمت یې کم دی نو دغه شان چې سکیل نی مقرر نو تاسو ته پته نه لګي چې زه د ویژن په کومه حصہ کې کار وکم او کم خلاړ شم او کم خلاړ نشم سکیل اوس ته وایي د سکیل اف یور ویژن ان ټرمز اف جیوګرافي چې په کومه علاقه کې به کار کوم آیا پښتونخوا کې به کار کوم پنجاب کې به کار کوم سندھ کې به کار کوم غون پاکستان کې کار کوم غون په ورلد کې کار کوم ما خو ویلی چې زه په ورلد کې کوم هر ملک ملک ماس کې ملک خدای ماس کو د امریکای یتیم دی او کو د پاکستان یتیم دی زما د سر تاج دی نو دا چې خپل ویژن دی زما دغه ویژن دی نو جغرافي ځانتا انډرلاین کول چې دا زما جغرافي ده بل ټایم په سونه وخت کې بکوم زه چې زه به تر مرګه پورې کوم زما د مرګه پورې بس دغه یو ویژن دی یره چې مثلا لاس کاله کوم پنځه لاس کاله کې بدای اداره چوم شل کاله ځان یو ټایم فریم ځان ته جوړول او بل ډیپت چې په دغه کې تاسو ان ډیپت انالیسس او سټډي کړی دا کنه دا کړي پرو اینڈ کونز هم کتلې دي کنه دي کتلې او بدم دا کتلې دي او کنه کتلې فار ایگزامپل سرونګ اورفنز اینڈ ویڈوز اف دا ورلد تاسو ته کلیر شو دا ورلد جغرافي دا سکیل دی بیسیکلی سونه کول او څنګه کول سونه وخی کول هغه تر مرګه پورې کول او ان ډیپت ما کتلې دي چې دا هغه 5 ډایمنشنز باندې کار کول دا هر سړی ځان خپل خپل ویژن یا ادارې خپل ویژن نوبلټی دس از ویری انټرېسټینګ اینڈ امپورټنټ نوبلټی نوبلټی از دا ډیگری ټو وچ یور ویژن ټیچ لایوز اف دا پیپل ادر دین یور سیلف فار ا گریټر ګوډ چې ستاسو ویژن ستاسو نه ما سیوا نورو خلکو سنو ته فائدہ رسي دیٹ از نوبلٹی اسی نا چې یا الله ما وبخي زما مور او پلار وبخي زما یعنی کونو وبخي ما مالدار کې ما عزت من کې او پنور چالاړو پروا نه وي نو چې هر دکې ما مين زرمه هر څه زما دیٹ از نٹ ا نوبل کاز اینڈ نوبل ویژن نوبل ویژن کم یو ویژن دی چې ستاسو نه ما سیوا د نور سونه خلق لایف خکول شي دیٹ از د نوبل کدا سل کول شي دیٹ از آلسو د نوبل کدا زر کول شي دیٹ از آلسو د نوبل او کدا لک کول شي دیٹ از آلسو ا نوبل نو نوبلیټی دغه ته وی چې د ځان نه ما سیوا ستاسو ویژن پچا باندې اثر انداز کیږي دیٹ از د نوبلیټی اف د ویژن بل یو جدي لافټینس لافټینس دی د مینیمم کاست ریکوایرډ فار د سکسس اف د ویژن the minimum cost required for the success of the vision chi tasu vision hasil awal da para minimum cost sade minimum qeemat sade aga in terms of the capital am kidishi in terms of the time am kidishi in terms of the resources am kidishi na aga tamunga loftiness wayo aw bal yo concept greatness what is the cost that you are willing to bear for your vision aw tasu suna qeemat ta tayar hai tasu suna qeemat ta tayar hai that is your greatness dana che vision jod kama aw tasu raze che pe warze che da se ne ke che zumam warzam aw zumam sa khidmat kum no ala ba de ta mung greatness no ala ba tasu vision achieve ki gi in a leadership not from behind but from the front چې تاسو مخ کې نو تاسو بچی بم تاسو پسی
تاسو رشتہ بم تاسو پسی تاسو ملګری بم تاسو پسی او کنه تاسو به چیرې تاسو ورشه ها زبدل ته لګرام کما ناغه وي خد اخر کارته مو ورلې آرام د پر تاسو ولې تاسو د ثواب خنه دي تاسو له خدمت خنه دي ناغي وي زازا دی پیسې مو ورچي پخپل خدمت نه کوي پخپل کور کې خوبونه کوي نو یو هاف ټو لیډ فرام د فرنٹ نٹ فرام د بیک ٹھیک شو جی نو دې ته گریټنس وای اوس ایگزامپل لاندې څنګه عمر دغه چې ارفنز او د ویډوز خدمت کول دي خو آیا زسو هغه کې پی کوم نو لوفټنس دا دی انډومنت فند زما خیال دی چې 100 میلیون روپے ریکوایرډ دی فار د اکمپلیشمنت اف مای ویژن 100 میلیون روپے چې 100 میلیون روپے انډومنت فند دا خرچی نه دا انډومنت فند دی انډومنت فند وقف فند ته وایي وقف فند دی چې دا یو فند جوړ شي هغه ته دا 100 میلیون روپے وقف شي او دا هغه بیا انویسټ کیږي ریسٹورینٹس به جوړیږي گی چونکہ ہیلتھ مونگا غواړو پارک به جوړیږي گی چې ماشومانو ہیلتھ خوشی انٹرٹینمنٹ انفوٹینمنٹ خوشی ایجوکیشن انسٹیٹیوشن به جوړیږي گی آئی کے بخلق پیسے ورکی آگے نہ انکم راضی ٹرانسپورٹیشن بھی مختلف انڈومنٹ فنڈ بھی بینک بہ بھی ولیج بینک چکم زنانہ مونگا اکثر کمیٹیا نے اچو کلی کے تو کمیٹیا نے واچو پیسے جمع کو التا ڈالر برشی زمونگ پیسوں ویلیو خط نو چې مونږ هغه انویسٹ کوو کو څوک چرګ ساتي که اگئی خرڅوي که څوک بل څه انویسټمنټ کوي که کمیټي اچي چې هغه باقاعده انویسټ کیږي او دغه انویسټمنټ نه چې کومه فائده راځي نو هغه به بیا په پروجیکټ باندې لګي نو دغه ته مونږ وایو انډومنت فنډ نو چې 100 میلیونز انډومنټ فنډ برابر شي نو زما ویژن دا هغه مینیمم ریکوایرمنټ دی خو اوس په خپل بس کوما نو هغه خپل پکې دادی آی عبدالله کنټریبیوټینګ اریش ریٹ ڈیش ڈیش خا ذکر نمائما چھ ثواب بم امزائشی او بیا بچ کم دونوں حص نہ ملاوے گی خو ز الحمد للہ پرسنلی کنٹریبیوٹ کو ما گئی کے نو دا سے بدا بگریڈ چھ آئے عبداللہ کنٹریبیوٹنگ ریٹ ڈیش ڈیش منتھلی بیسز ٹو دا انڈومنٹ فنڈ اینڈ اسپینڈ 21 آورز ان اے ویک فار اچیونگ مائی ویژن او ز 21 گھنٹے په هفته کې خپل ویژن لور کوم 21 غنټې زه هفته کې خپل ویژن لور کوم پیسې په کې لګوم او ټایم هم ور کوم دا زه چې اوس دلته ولاړم کنه دا زه د ویژن ته هیت ولاړم 8 × 24 غنټې خدا شو 24 غنټې مې ور کړلې نو مینیمم ما ځان ته 21 ټارګټ اخې دی نو 21 غنټې زور کوم دا سه واتس اپ شي دا سه فیس بک شي دا مختلف سورسز استعمالوم نو هغه ټایم هم ورکوم او کنټریبیوشن دې ته وی ګریټنس وات یو ار کنټریبیوټینګ ان دا مینیمم ریکوایرډ کاست نو دیٹ از ګریټنس دا کلیر شو جی سه کنفیوژن خو نشته جی تاسو خلاص خاموش یې چې ها کلیر دی جی خاجه اوس کریکټنس دا هغه کریکټنس دی چې ټیک دی ویژن غلطم کی دی شي او ویژن ټیکم کی دی شي دا کریکٹنس اف یور ویژن از ڈائریکٹلی پروپورشنل ٹو دا ساؤنڈنس اف یور آئیڈیالوجی کریکٹنس ستاسو دا ویژن دا بالکل ڈائریکٹلی پروپورشنل دی ستاسو دا آئیڈیالوجی ساؤنڈنس دا کو ستاسو آئیڈیالوجی ساؤنڈ وی او دا اگے لاند دا جوڑ شی وی ستاسو ویژن با کریکٹ وی خدا سے نہ ستاسو آئیڈیالوجی یو وی ویژن دی بلے اکثر خلق کو آئیڈیالوجی ہوئی ہو ویژن بل جوڑی خیال ہم کڑی کنا نو بیا پختانہ وت وئی وی وئی یو سو او خرسی بل سو دیا پہ سو کہتے ماد نہ کئی نو دا سے بنا کو کومنگا وارڈ چھ زمونگ ویژن دی کریکٹ زمونگا چھ سنگ کم آئیڈیالوجی لکا اس مونگا مسلمانان یو مونگا پختانہ نو چھ زمان دا آئیڈیالوجی نے زمان ویژن اونزی نو دیٹ از کریکٹ او کو اوزی نو دیٹ از انکریکٹ according to your ideal definition nuzuka baz baz zeno ke insaan galat shi aw khul zan la vision galat jood ki nusail se vili che khar ta balar shi khusail suk de un tagi khar ta balar shi khusail suk de un tagi de jun khubuna de darduno pa dukan akhla ko duniya dwa dal shi dal da jana akhla aw kamunga vision jodau او د درد په دکان باندې وا نخلو هغه د ویژن خوبونه او تعبیرونه او د بی درد د دکان واخلو نو دا به زما خیال چې ان کریکټ وي
او بیا با at the end of the day and at the end of the life مون بیا افسوس کو لکه د مچ بلا سنم روړو او لاس لا به سن چ او ما ته سپتوا ما ته سپتوا ما هډل ټول غون عمر دلته ضایع ک اوس ما ته پتو لګی چې دغه ایدیالوجي بدل وو زما ایدیالوجي بدل نو کریکټنس از آلسو ویری نیسیسری اینڈ امپورٹنٹ